کله چې بروسه په خپل رب باندې وکړی شي او داسې بروسه په خپل رب باندې وکړی شي د کمی بروسې قابل چې زمونږ ساسو رب ده، نو بیا د غرب به مونږ تاسو ته رزق د داسې زینه راکوي د کم زینه چې زمونږ ساسو وهم او ګمان هم نه وي. ګورئ په دې ویډیو کې تاسو ته ښکاري چې یو سړی د پی روان کړي دي، دغه پی په یو خاص ځای باندې د دې شاپر د ده د لاس نه وشلیږي، دا پی راوغورځیږي. دا سړی بیا هم راته وشي کوشش کوي چې دا پی راوچت کړي، خو پی داسې شوي چې د هغه د راوچتېدو نه وي. دا سړی یو څو قدم مخکې لاړ شي، لاندې نه تاسو ګورئ یو پیشو په کمزوري حالت کې چې ډېره وږې ده او ډېره کمزورې ده، هغه راوځي او دغه پی سکل او خوړل شروع کړي. سبحان الله، دا زمونږ ستاسو رب ده. مونږ تاسو د رزق دپاره ډېر زیات پریشان یو، دا به کېږي، دا به نه کېږي، دا به څه کېږي. ګوره کم رب ډېر سبق آموز پیغام ده. کم رب چې د یو پیشو د یو زناور دومره خیال ساتي، هغه په نهره نه پاتې کوي، د لوږې نه مړه کوي. نو مونږ تاسو خو اشرف المخلوقات یو، مونږ تاسو به څنګه رب د نهرې نه مړه کوي او یا به مونږ ته رزق نه راکوي؟ چې یو پیشو ته دومره بهترین انتظام کوي، نو مونږ تاسو څه به ولې نه کوي؟ لہذا د رزق دپاره خپل ځانونه او خپل ایمانونه او خپل وختونه مه ضایع کوئ. د کم رزق دپاره چې مونږ تاسو خپل ایمانونه ضایع کوو، دغه رزق د الله په حکم سره په مونږ پسې داسې منډې وي څنګه چې یو مړ کې انسان پسې مرګ منډې وي، داسې مونږ پسې لګېدلی وي. او بیا هم مونږ د رزق د پیدا کولو دپاره څه څه نه کوو. لہذا د حرامو نه، د سود نه، د ناروو نه ځان وساتئ. انشاءالله العظیم الله به بهترین رزق مونږ تاسو سره کوي. او بروسه او توکل په خپل رب باندې کوي. اسباب دنیاوي ګرځوي، نوکری، کاروبار، دکانداری او شی بل شی، خو توکل او بروسه په الله باندې کوي چې ان شاء الله په دې دکانداری کې، په دې نوکری کې، په دې کاروبار کې به الله رب العزت ما ته بهترین رزق راکړي. او د حلال رزق طلب کوي، بیا به ان شاء الله العظیم زمونږ ساسو د ترتیب صحیح روان وي. او که معمولی مونږه د لارې نه بیلاری شو، نو یقینو کې بیا په دغه رزق پسې مونږه ذلیله شو. کم رزق چې مونږ ته الله راکوي، په دغه رزق پسې بیا مونږه ذلیله شو. لهذا ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. مقصود ده الله نه يره، ده الله خوف وګرځوي. الله بده داسې زینه رزق درکوي چې به ستاسو په وهم او ګمان کې نه وي. دا ده الله وینا ده، الله فرمان ده. الله دې د عمل کول توفیق را نصیب کړي. دغه ویډیو پیغام د ډیرو مسلمانانو ملګرو سره شریک کړي. ان شاء الله د ډیرو د اصلاح ذریعہ به وګرځيږي. په دې کې ان شاء الله مونږ تاسو ورسره پوره پوره شریک کړي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.